بچی سماد سترگو دور دزرو ٹکور بچیا سترگو ندیزار نا خودی دا مور سترگی ستا پا دیدن مڑی شوی میری حتا تا پا خپل دیدن پسی دا مور سترگی پڑندوی ساتی والی بچی والی يلا سمادي پتروبوت وبي يو خوچي دي كور ترا ننوزم هم دورز نه باغير اوخوبا چاچي جاني کله نه چي پیدا شوي يم زپا دی کور کی صرف تا جڑاگانی کلا خدا خپل غاخونه بخنداخ کارکا وکنا امرانا پلو خبرو لده تنزو بتمیزی رنگ مور کوا کاکا جی زخو چاچی ده ده خنده مشوره ورکو رانا رانا ستا ده مشوره ما تا دیر خفت ده چه ده بدتمیزی نده کی کبیا ده زمان رو رنده سر بدتمیزیو کم نو خفه با ده کم با ده کور که خردول خفه دی رزا خفه شم نو سبوشی اسم ده خنده و خوشحاله زمون کور که ارتال ده بس مركا ازورك شدي دينا مخيشا شيري ده قدرت امتحان ده سبب بدي ويس رباس كي بتيري ناخو ده تحبر تيرشو ده وصل ورينك ده مور سجو ده مومو نجور بي او بيها ده اولاد ده غم توهي بلي كي بس صبر صبر خو بیت جون کڑے لڑنی شوی شیری دا اولاد دا قبول هم دوارا محروم بیو خو ما حوصله دا جون ملگری کرده گینی نو زما ظلم د اولاد د پاره دردیږي الله دې زموږ د ژوند نه د غم دا تیارې لرې کړي آمین زما تا خیر د چاچی سره بدتمیزی نه منه کېږي ولې سمو حقیقت یم خان بابا خدای خبر چې حقیقت تاسو ته ولې بدتمیزی ښکاري دا بدتمیزی نه ده دا ما سره چې پته مالې چې خبرې کې داسې خدای خبر خان بابا چې ته په ما غصې ولې کې خبر د خبرې په شان تلې او ته په ما غصې کې هغه کار مه کوه کنه چې ما له پرې غصه درلې که تر ننه پورې زموږ په کور کې چاته واز خبره نه ده کړې په دې کور کې به خلکو د خاموشۍ روجې نیولې زده خاموشه رو جه نشم بیده امرانا مال استاد دیر ارجیه نه ده با دماله بوی رازه خوصو کم بلار بزوان مالا لازم بشه مشه بوده سوسو پیری لري چې سم دې پکاري ما تا وای چې بار بار ما زړه پورې چې هر سره باندې وتا ته تکې نه راځه کې
دا د مازوري خبرې مکوا الله دې مازوره مکا او په بیماری کې به مې د خدمت نه نه منې کې شي بچي چې وتی چې لګي د دې ګلاب لا خدمت کې ان زموږ په دې وخت کې داسې زلمی پښته چې د زړه په وخت کې د مور پلار په کار نه راځي بد قسمت وي هغه خلک بابا څوک چې د مور پلار خدمت نه کوي او بچي بد قسمت وي هغه خلک چې د مور پلار خدمت نه کوي خو زه خو ډېر خوش قسمت یم چې ما له الله تعالی نیک اولاد را کړی دی الله دې سر بالا کړه الله دې شته کړه بچیا الله دې شته کړه زه څومره بد قسمت یم بابا چې په دې وړه مزدورۍ کې مې ستا علاج چلته د ښه ډاکټر نه وم بچی که ښه ډېر تعلیم دې کړی وی نو نن به دا وړې مزدوري نه پوړي زما خو ډېر ارمان و چې په تا ښه ډېر تعلیم وکړم نو تا ته دولسم نه پس تعلیم پرېښودو په دې ډېر خفه یم بچی ډېر خفه یم بابا چې اولاد ځوان شي نو د مور پلار تکلیفونه ختم شي ما هم ته په دې عمر کې په مزدوریا په تکلیف کې نشوي لیدې بابا تا په دې دومره غریبۍ کې ما له د سو مړۍ خوله کې را کړې نه ښه پېزار ښه جامې دې را لاغستې وې دومره مینه به خپل پلار یو بچي سره ولګي دومره حق خو ستا هم په ما شته که نه بابا بچی سمې چې کړې دي د هغې ته لایق وي دا ستا حق و سفارسونو څه خبره ده خو زمونږ نور څوک دي دغه ماماګان هم دي که نه داسې در ته خویندې دي خو هم دغه یوه خور یم که نه مورې دا لیونۍ تر بیا په څه په جګړه ده را ته وایي چې ماماګانو سره مې روغه وکړه ماماګانو سره مې روغه وکړه داسې مې ورسره ډزې کړې دي چې زه به وځم زه به ورسره روغې کوم رښتیا وایي که نه خورې چې ماماګان مو تپوس نه کوي نو مونږ ولې ورسو لالا او مورې که تاسو ورځې یو که نه زبه ورزما زما خو ماماګان دي ورزا ورزا ته هم داسې سپکه ښې خدای مې دې نه سپکه یم دومره خوږه او ښایسته مور مې ده یمه ستا مور اخوښه وای بس که کنه مورې خیر دی کنه مورې زما خو ماماګان دي او ستا رونه دي زما داسې رونه نه دي چې د خویندو په کلونو کلونو تپوس نه کوي نه مې دروګیا یاره خو دا په کور کې نه په پاکستانه کې په کار وه والا بابا بولې ايش مجيد ما جاي قاصد ايش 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 بابا د وی خله چې خوري یو ځل در باندې د زړه دوره راغلې ده دې مکه بل ځل در باندې رانشي بچې دې زړه ما سره ډېره ملګرتیا کړې ده په ډېر قومونو کې زما ملګرتیا نه ده پېښې خو بس اخر هم ستړی شو تر امه کوه بابا ستا علاج به زه ښه د غټ ډاکټر نه کوم او انشاءالله بیا به ته ټیک ټاک شې بچې ماته خپله ساجي پاتې شوه په دې غره کې ډېر کې سمون ته پوه کړ چې دا ډېره ګرانه ده په دې مزدورۍ کې به زه یو یو روپۍ جمع کوم او ستا به د ښه ډاکټر نه علاج کړو الله دې بادشاه کړه څومره خیا خو دې کنه بیا چې تر باندې دا بکري د ملک د جنوا دی هغه دا
شي بعد اهو شيري استاپستم کې پیاو کې ته بیا جاړې ته خو کې خو زما د ژوند ملګری دي کاش چې نن زما بچی وي نو ما به په واده خوشاله دي تلې بي شيري لا خوشحالي به الله پاک زمون په نصیب کې نه ولي کړې که دغه خوشحالي په نصیب کې نه وه نو غم خو الهه زړه روان کړی دی که نه غم او خوشحالي د ژوند ملګري دي خوشحالي په بللو راځي او غم نه بللی راځي او نه بللی غم ته څوک دا نشي ویلی چې مه راځه غم بې خبره راځي خو ځان سره ټولې خوشحالۍ یوسي خو انسان بې وسه ورته هېڅ نشي ویلی نه سم نه شیری تا د الله شکر وباسه چې په دې غم کې مونږ دواړه یوازې نه یو مونږ د یو بل ملګري یو سم سم روپ کې خواره ځې چې ته د خوشحالو په لار روان یې او زه به تا خپل غمونه مبارم شیری زه د خوشحالو په لار روان یم خو غم ته په یم زما د زړه په آینه کې چاته زما د غم تصویر تمشه تا نه وخت کیږي هغه مونږ زما د ژوند سره سم دي زه یوازې خو نه چې ته ماته بې د ځان خیال ساته ما سره زما بچی شته که نه خان جی کمال خان کې زما ملګری دي خانان دي ډېر ښه خلک دي که ته غواړې زه به هغې سره ستا د نوکرۍ خبر وکړم تا له به ختم خان درته یم ستا خبره صحیح ده خان جی خو زه به د بابا نه تپوس بابا له ته خپل پلار فیصله وکړه نه بوټې کارو کې د ریمانو چې څه کوي چې جانکاري پاتې او دې له بس خراب دی ما هپکیرا
خپل تصویر ما لراکا چې دې ته تکیدم او زه ورزم چې تعالی چې په هیکم نه نه ده زمانه موجوده کوا ده زمانه موجوده کوا ته په څه خو زما زړه چوي انا زما په چی موجوده کوا موجوده کوا ٹھیک ده ته مها پکېګا ځان سره کې زو ورزم تعالی چې په بچی او ګورا تا مور تا بس نه جوړ شو بابا تا سره مې خبره کوله اوه صبر دا وایې چې بابا سما یو ملګری دی هغه راته ویلي چې په خار کې بدل نو طریقه تلل تو خو ایران غونډې شوې نه نه بچې دا څه خبره نشته څه خبره نشته بس تاسو اجازه ورکړئ بابا زما خار ته لاړ شم نه نه بچې ته خار ته مزه خار ډېر د شان ځای دی هسې نه چېرته د خار په رنګینو کې راوړل شي اوهو بابا زه خار له مزدورۍ دپاره ځم او بیا زه په هغه خلکو کې نه یم چې د خار رنګینې ووینم او خپل بابا به هېر کړم او بچې زه تا ځان نه جدا کول نه غواړم بابا خار دومره لري نه دی چې زه به تاله تلی راتلی نه شم او بچې انکار مه کوه بابا زما په زړه دا ارمان دی چې تاله چرته د ښه ډاکټر نه علاج وکړم نور مې په زړه هېڅ ارمان نشته کېدای شي چې د خار په نوکرۍ کې زما د زړه دا ارمان پوره شي بچې ټیک ده نو زه به تاسو ووایم کاش چې په دې صحت کارت کې د اپریشن نه بغیر علاج وي نو ما وکړم دا به مې بده پر موږ نه بچا څوک دا زلم دا څه شه دي چې کله ټیکي کوټی کی او چې کله اړ دا واخلي د انسان د هر څه نو بس زم کنه بابا ته ولې مصلا به دي ماما جی تاسو خو زما او زما د مور ورو ته پوس نه کوي خو زه دا غینه په پټه راغلم هغه در نه خفه ده بچې ستا دې په سر سترو او چوپ کا ماما جی اوس راته دا خبرونه کی چې کاروبار په وجه وزګار وو دا بانا زړه شو یاره بابا دې ترورې لور لمی دا چې ورکا چې دا ګلی ختم شي عمرانا خیر دې ماما جی هیڅ ورته موای ته بدتمیزه نه ده تمیز تم نه ده بکا څوم خبرې مکو جنې رانا ټول خبرې جواب وکړې چې دا پرې نه سم خبره نه وزي بعد دې مو باسا یلا به دې کول کې مېمانه ده او زما خورزه ده زه د خپلې خورزې بې عزتي هیڅ نه نشم برداشت کولی او بابا ته خو هسې د غوسې نه څه تسکون شوې زما ټوکې در باندې بدې لګېدلې وي نو په انګریزي کې به ورته ووې چې آی ام سوري صحیح ده صحیح ده هغه د لیلا بیبي تاسو ماما خورزا خپل ګیو بل ته کلی کوي او زه به ستاسو دې محفل نه واقع وکړم ماما جی د دې عمران دا بدتمیزي ورځ ته ورځ زیاتېږي نه لیلا بچی په نصیحتونو نصیحتونو ورته ستړی شو خوړو اثر پې نه کوي ته پرې ده دا خبرې تاسو ولې کنه ماما جی سم دم کور نه دی راته مزار جوړ کړی مزار خو دې
زما د زړه زما د مینی یو خو ستا دا زړه نه دی سم د ماشومانو سنا څه ځای کې به ورانې جوړ کړي ته به دا ولې ته ورانې وې عمرانه ته د مینې په خبره ولې نه پوهېږې مینه ډېره نازې کوي او معمولي خبره باندې د انسان زړه ماچي او ودان دنیا یې ورانه شي او بیا ستا څه پته لګي کله توله او کله چې ما په مینه مجبوره نه کړې کنه نو زما نوم به لیلا نه وي دلارو خانو سهر به کومې بېده کار وکړي چې شېرګل سره به یو شي هغه د کلي نه څو کلک راوستې خو چې ډېر خلک دی نو تاسو د نوکر ضرورت دی نو زه یې جواب شي شاباس خانه تا ته خو پته ده چې مندازه کړي به ته جوړه ده نو ته خو کومه نو څوک دی دوی ته خو کس پکار دی لاده خوشاله که بچی تو زما ډیر خیال ساتي ستا په راتلو ماته ډیر سکون راشو تا سوې ترو بیبي ته خو چې پیدا شوې مې خپلې مور مخ مې نه دي لیدلې خو ستاسو په مخ کې خو ماته خپله مور ښکارېږي ټیک سمایا سمستا موریم او د خپل بچی تر بی بی بس چې خپګان نور بالکل نه لګي زه یې تاسو ته تاسو کې نه او زه ورځم چې تاسو کوم راځي دیر مهنت دی دی بدن نه پس دلته مو وسه ستانو څه دی بچی زمانون کامران دی بیبی جی ماری چی زوی له پسونه میک دی نو مو خوښ تا ده خوښ دی ځکه چې ته مورې او د مور حق زیاتی د مور او د پلار یو مره حق دی تاسو راته وایي چې سونه مو لیکي وو ستا د پلې هر ټکی زما کم دی چې تاسو وی ار مټ خو زما ستاسو د پلې وینا خوښه ده ښه نو زه هم چې د لوم رومبی لفظ دی کا او زوی ما چې بیا دویم ټکی الف وی زین چې دا مې نوم وسته وړي نو بیا خو په کار چې وسره ری مولګي نو بیا وسره الف هم په کار نو الف سره بیا نو نو په کار دی دا خو کامران شو
بارتش از امدا بچی ام کامران نوم دی کامران امدا بچی گورا بابا دی دل سکر کرے نوم کو شادی ہے اللہ پاک رتا کامران کی آمین آمین وا مشی نہ خان دی سمر کرائی او ماشاءاللہ ماشاءاللہ او مسکین مسکین کی ہا شیری دته پک مو سوچونه کیږي به تلبره تا دې چې کنه مو په خپل بچی باندې کامران نه مخو او ډیر خراته یې دانو په ما ډیر خوب لګی کامران جی خان جی بچی دنه نه بد کور کارونه ټول تسلی اخلي پخلي نه بخزه زیر عظیم او ته به د بار کارونه د کور کارونه سنبالې سودا وغیره دا به ټول تر وړي ټیک شو بچی بچی تور شه هغه مخامخ کچن ټیک ده بیره خلا خان جی سمون بچی بم اوس داسې زلمی وم کنه شیری خو د هغه زلمیتوب لیدل به زموږ په نصیب کې ته راځه ته به ډېره ستړې لږ ارام وکړه زده دی پور نوی نوکره ما مانا خود ازره بیستو مانا یاره بی بی جی زس بلا خونیم انسانه ما انسانه خود بلا نه کم نه بی بی جی تم لکه ده بلاگانو سندستی مرا مخامخ کیگا خلق ده نیریگی بلا ده بلا نه ویره ده ناممکن ده نو بی بی جی تا سو کی زده مشره بی بی رویره ام او تو خو نوکره که نه او بی بی جی زه نوی نوکر او په دې کور کې یو نوی نوکر پیدا شو سلما بی بی نوکرانو سره په کړس کړس خندا ښه خبره نه ده ولې په خندا پابندي ده سو او پابندي ده زما په قانون خو زه ستا د قانون پابند نه یم اخوشا نوکر صاحب دلته چې نوکری کې نظر به ښکته ساتي او د نوکری جذبه به اوچته ساتي مالس دا چیڑل مند را گئی بی بی جی چیڑل مکوا من غریب خلق خو خپل غریبین چیڑی د خپل حالاتو نا ډیر مایوس ښکاری بی بی جی کډیر ملات خراب شي خو سلن بیلم ولی چې زما پلار بیمار دی او زما د پلار بیماری ما آرام ته نه پریدي ستا پلار بیمار دی او بی بی جی بخنه غواړم ما ته پته نه وا چې ته دومره ټینشن کې ګینی بیا ما ته سره ټوکی سکل نه وکړې هیڅ خبره نه ده بیبی جی ما ته بیبی جی موایا صرف سلما راته وایې دا څه دی بیبی جی زه تاسو ته نامه څنګه غستې شم دا وایې سلما
وای کنه سلما سلما هم ده سرات وای سلما تاسو به بیبی جی زتا ته نوم څنګه غسته شه ما ته ډیره بد خبره سلما بیبی ته په دې نوکر کې ډیره دلچسپی نه ازل خبرې مکوا او دا ته مونږ پسې څنګه جاسوس لګیدلې د کور عزت پسې لکه د جاسوس لګیدل ډیر ضروری چی عزت در ته ښکارم نه د بې عزتۍ شک راباندې مه کوه ته خو راته ډېرې هوښیار ښکارې خو خیر تا ته به درڅه وکړم راشه لکه زما دا څپلۍ پاتې دې دلته د ترور بیبي خدمت ل راغلې دی او د کور کارونو له او د کور کارونو کې څپلۍ سپا کول نی راځه ترور بیبي ته آواز کړئ په دې مقرراته د اردو هغه متل را یاد شو چې دال مې کچھ کالا ولې بچی ولې پریشان ترور بیبي عمران د سره ډېره بدتمیزي وکړه تاته په دغه شي نه باندې وتې ځه خو زه به نه پلاس خبر وکړم نه نه بیبي جی تاسو خپل کې زړه په بدو زه یو نوکر او هغه مالک دی هغه چې ما ته هر څه وایي زه به په خپل زړه زور تېرو ته به ولې په زړه زور تېرې تاته به په دې کور کې هیڅوک هیڅ نه وایي ځکه چې ستا نامه زما د بچي نامه ده او زه د خپل بچي په باره کې هیڅ قسمه خبر اورېدل نه غواړم ولې په دې کور کې بل عمران شته سو نه نه د ترورې لوري بل عمران خو په دې کور کې نشته خو دا راته ووایا چې د هډ ماسټر غوندې دا اواز دې را باندې سي عمران ته ولې ځان ته خبره بده وې ستا په خوله کې خوږه جبه نشته تا له خوږې خبرې نه درځي و د ترورې لوري کاغه خلک چیرته خو بنزان د زړه سره خوري نور ته د ژوند په سفر کې اسغي مکرا کني یو نه یو ورځ به خپل قدم پاس غو راشي اوم دکه زما شتېلې کدا چا خوخي او کنا زما پیسه عمرانه دا نه هم سوال نه پیدا کیږي زما په دې نشي خو ته ټول د دوی نه وایې نه ودا تر ورې دوی ته په دې خپل جبه نه سيتون نه علاوه نو سم شي ویل سيتون کوي هم ماته عمرانه کاش کته د مینی په خبرو په هیدلې نو د مینی خبرې به مې در سره کړې وي خو ته خود نفرت په اس سورې تا ته مینا کله ښکارې خانجی خانجی ما دې ورځ چوټي راکړه کلی ته ځو کلی ته ځو خیر خو دې خانجی زما پلار بیمار دی بے خبر چې په څه حال کې وي نو وخت ما کړه چې پلار دې بیمار نه ما ته وایې کنه چې دې دا دې کوټه په ډاکټر ته وخایې نو چې نو کا دې لا چې دې لا ته وایې چې دا دې دې به او دا دې نه سره راو دا دې دې په شان سره پکې چې چې ته ورشه دا الله ته خیر اته زز راځه چا شکر دې خدایا چې دا کور دې را سره وکړل ماما جی تاسو سره مې مور وکړل دا ولې مې سوره منډه وکړه کینا کینا ته ماما جی چا چې لا خو دا ماما جی څنګه ډېر ګران دي ګران براته نه به مورې که کال پس وي ته پوسو مو کی کنا هغه بل ماما جی کوړو زموږ ته پوسو مو کوي وکړتنه وکړتنه غل کینا دا ماما جی چا دې پرې دي سوبري سوسکی یره لالا یو خورا تا ته هر ټیم خبرې کې مورې او غور ورته کنا هر ټیم را د کاریږي ته د خپل کړه ته کمی کا خبرې کمی کا نو بیا وتا تا تارور نه وسه کیږي
وګوره کنه ماما جی مور او لالا را ته یو شو او بچي ته زما بچي زه به تا سره یو شم او لکه دا یو خبر مې په خپلو غوږونو واوره که بیا دې زما خورزې ته څه وویل کنه نو ښه بدله نه ټیک ده ماما جی چې تاسو وایي غوسې به نه کړو خو دې ته ووایه چې لږ عقل زده کړي خو لالا دا هم لږه پوه یې کړه کنه کور کې ډډه بالکل نه لګي ستاسو د کور نه راغلی دي چې بیا واپس تاسو کور ته درځي نو راځي دې کنه اسه پردې کور خو نه دی او دا د خپل بچي د پاره یو بل سوچ کړی دی سوچ څه سوچ هغه دا چې دا اوس موږ سره ټول عمر پاره کور ته ځي دا څه وی ماما جی بس صحیح ده زه مور می او لالا تاسو ګره اوسئ کو او دا کور به پکره یې ورکو یا خدایا په دې نه کې باکل کله راځي دې کې خو شرم اورشته دی نه نو په دې کې د شرم څه خبره ده موري وکه ما سي ماما دي ستاسو ده خبره کوي دي نه کې دي خیال کوي شته وو خوري زمام د کمکلن ګور په حال لا لا ته تا کلن کار کوي تا خو چې کې وره ها دا بسکټ کې ده هغه بیٹه دی بابا زه مبارک ورته لالا کپه دې خوشاله کی چې په لور نه مینو خبره اورې تا ته په دې ډول خان دې مړ په خبره ده قرآن دا څه خبره ده اچھا ته دا دې مشه لالا شکر دې زوی مې ډاکټر شو او زه خیر سره ته مامي نه کوم دې کې کخې ها چیرې ستخبل بچیو پلی کور والا تپوس چھانو کم چھانو بیجی تا چاہی وانچو کر نا دا تاسو خو ځان ځان باندې لیبنی کړی ځکه مې مننه کړې دې ته څه ضرورت وي بي جی ولې ضرورت نشته تاسو زموږ له دومره خیال ساتي او کوم تاسو خدمت کو نو څه چالو شو خیال مو ولې نه ساتم ما شر تاسو ته د نوکر په نظر نه خپل ځان سي ګر په نظر کتلې بي جی دا بسکټ اور سره والی کنه اوه واه بل ځکه چې زم خو نه دا وره ما تاسو له اختر له سره وي دا واخله تا جوړه دا ما لا ته ورته دا دا زموږ د دې بچی جوړم دا وتاله پته وتاله شروع مو ها یو که څه شانتي ګاړي او چې ګرن ویش کرا بیا بدللا غړ ګاړې دا واهلا الله هم خوشاله کوي بچی الله دې له ډیر شته نورم درکا الله هم سر بالا کا دل برکا کا که خان دل کپړې غشتي منی نکی ریده چا غم دل واخلي په بچی الله دې ستا جولم دو الله ته خوشاله نه ډکه کی ستا سره پورا د دوغان وړکه جولې وړم نو الله به هر خوشاله راځي بچی چې اس کی کړی دی زه به بچی اوسم تاسو ولې چې نس کی
وته ولار ولي کی نه کنا بی بی جی زستا سو باندې کله کې راستي شي بل برا ما چن دات د نوکر په نظر ندی کته خو زما روړي کی نه کی نه واچو چی جن شپ دا ورا دا دا تاسو وری کړی بي زکه زب واخن دا ورا مبشر خان تندو ورکا تندو ورکا دا ورا ذات کی وتا دلبرا او دلبرا دلبرا کیشا دلبر تسوی دلبر ځان سربازار ته وځم چې ما شومان مې جامې ولا وایله ما له وروسته نه نو ولا وایله ما ځان سره ترونی نو دې سوزو په داسې سوزو راته شيری زه هم زما بچي د دنیا کې ستړي غړې چې هغه ته هیڅ کمې نه وځو بل چې دا غږ دغه ټول نه وړاندې دې د دې ټول دې مته نه راغله نه کې الله دې چې دا خوشاله څوک نه سپشي امين امين دلبرا اوره اوره بابا سره دې سلزي حوال ته د خانانو کار کوي او کتا ته وګوري نه نه زه بابا سره ځم دا زمو بچي بیا سفر مای شنو راغسي دي بچي دی وای چې زبا مې بابا سره ځم واسر ازي نه بچي ما سره تا مزه اسې نه چلته دی ورانه کړي او خان اندر ته خبر یو کی نو بیا به مې تنو کرے تم سره نکې ولې چې ستا په لخ خفګان باندې زما زړه درد دی بچي تا چې سویلې دي نو بابا دې منلې دي خو رتلو عزت ما کا ها ها ګوره زه چې ما ذکر اعظم کنه کخې نو خپل بچي له بخړې د لوګو سيزونه او د خوراک سيزونه وو ٹھیک ده او بل ادا ته دا ویم چې بیډو بال مون وروړ ولې چې ماشومان ته ګوري نو کړيږي ورتا بیډ بال وکټي هر څه بول وروړ اوس اوس به خپل بچلا خړې ری پیسې ورکم چې ځان لپی سوز نه وایي ٹھیک ده ودا وای صحیح شو او اوس به یو خسته خوګه په پراکي چې بابا باندې ټوله ورس خوګه تیرې شي صحیح ده کړه راکي او پک اه دا خیر خو دې خیر دې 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 نن وای چې ما بابا چکر لنه بوزي او نن په لا خوراک بند کړې دې چې خوراک پاله کوم چې بابا می چکر لنه بوزي خاصې نه خزي ما بچي خوراک نه کوي ما مو پښین بچي په خوراک ولې نه کوي خزي نن ما ذکر به تخيري سیل لنه بوزم د نور کله په شان چې وعده او سره کې او بیا در نه هېري هېر نه نه خزي او پر دې نو کریم د خپل په مرزه خپل مرزه نشم د پاسه کولی یعنی په ما خود خپل بچي دومره ګران دي زین چې د دنیا ټوله خوشاله رولم او د خپل بچي په قدمونو کې ډیر ریکم په ته فکر وکړ ما ځګر و د خانانو نه چټي واله ما خپل بچي به سیل لا بوزم صحیح ده کړو بچي اه ها ټیک ده د خپل بچي ما ځګر تیار کم خپل بابا سره چکر لږی یوازې دې مته یو خبر ته پدې دا سر کولی تا نه بغیر چرته زینه دواړه مور او ځان دې ارګي او زه به مازی در کښې وخت راشه ٹھیک ده لاړم بچې آ لاړم الله پاما الله پاما دې پښې کړې تر اوسه هلو چې دا وخاله دا درته درته نه دی وطنه بغیر اسپتال ته نه ځي فورن ځان راوسو فورن بچی عزت نہ کوا تا بابا نہ نشتلی تو کھڑا وڑو کی تیرے جا بابا لے جا مبشرہ مبشرہ بچی تا خود دل برسیو کو لدی چس پتہ تے ورسو دلاوخانه ډیر لیټ شوې فورن زاره راوسو دوران درته ګډ نور خرابېږي خدای مکه چرته
سچل کیوں نشی سر زان اور سو خان بس تیرے لب تیرے لب Yeah.
شيري، أوصل بيتزوج تبوري،
دا تصویر خو زما د زړه ټکور دی چې د ځانه څنګه جدا کړم. ته چې تصویر ته ګورې نو خپل زوی به څنګه وینې؟ ته په حقیقت کې خپل زوی لیدل غواړې؟ بل زوی کامرانه بچی دلبرا بچی بی بی چی داست آزوی دی کالو هاو تا تا خپل بچي بلو شو خو زما زما کارا خو نه وبر دي تا خو خپل بچي په ژوند لري دو خو زما خپل بچي هاو زما خپل بچي بول بل تلك بني
خانجي زبا بچيو زبا لبچي بول زبار بخوفو ديكا او ما باستا بچي خودي سيني بوري بيبو ما بستازو دا منون بدل لگو ستا خانی جولی خو وادا ککا خوز دا خوالی خانی جولی تا خوز دا چار او کم دا چار او کم ادر گدل برا جرم دی کھڑی دی سزانے والی زی یہ بیشی سما خالی جولے سما دا جند تورنا غٹا سزانا حق دا دینا غٹا سزانی تو سور تا تیاری تیاری اوستا سزا دادا چې تا خو د خپل خور جوړې خالي کړې وه خو ستا خور به ستا جوړې بیا خالي کېدو ته پرېنه دي کامران مخکې به ستا بچی وو اوس هم ستا بچی دي او بیا به هم ستا بچی وي او ته به هم چېرته نه ځې تا ته محرور وینې دي که نه ته به هم دلته موږ سره خپل بچی تا وایا چې ما ته مې ورسنې بابا ګوري بچی بابا زما بچې زما خشته بچې دلبر لور بابا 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 دلبرا تو ٹھیک ہے تجھے اسپتال جاتے بولے دلبرا تازہ اسپتال وہ رشتہ ماتا خپل بچے وی چیر رازا زبا بچے ملتا بابا بابا سلیا دی شادی حالو نو کې روټه لیټ شروع کیږي پتا سه نا وخت ده دروازه شروع خان بابا ته دا ډو منم نه چاغ نوکر زما د تر زوی دی ما ورور هغه خپل زوی غني ستا په منلو او په نه منلو سو تاسو که هر څه وای خان بابا زما زړه دا منلو ته تیار دی دبر چې کم ماشوم تختولیو هم دا دی دې څه ثبوت دی دبر کم ماشوم تختولیو ناغم دا کامران دی دلبر دا پلیر گوهی خدا دا دلبر چالم کی دی وقت دا روغو ویلو سو ضرورت دی انتقام ولی کاکا جی دا دلبر خز و زوی ایکسیڈن کی ندی وجه دی داد نی ندی خلاص کرده جی خوبو پا دی چال باندی دا جی داد نخلاص خوی برانا تاسو ورد دختل ولی سرور تا دوی وزا کامران نوکر گرم No, courage.
بلی سمنا سلمان دا کور سمر خکلے لے ما بدا دا سے کور خوبونا لیدن کامرانا خوبونا دی پرختیا شوز دا کور اس خونستا دے ما تا نو پتا سلمان چی زما دا خوب تا دیر با دوم رخکلے تا یو بلی خبری نا خبری دا کمی خبری نا سلمان زما استا کوریدن پوڑو کواری کی شوی دا آو مور را تا ٹولی خبری کری دی نو بیا تا خورت انکار ندی کرے زما مور ما پسی دیر جڑی لی دی او نوری پسترگو کی اوخ کی نشم برداشت کرو دی او بیا تا بدرنگ خونی چی تا نبا انکار کرو زبا چی زما نمم عمران دے عمران دا خوشحالی با عمران نصیب نشی جی چی پا جہداد کی راسر شریک شوی د مینه جهداد در سره شریکو حالا لا جوس واخله خو ما خو جوس نه غوښتي خو ما خو زلرا ورکړه واخ خیر خو دی پیسې مې څه پکار دي نه لا لا پیسې مې نه دي پکار خو تاسو ته مې خبره کوله څه خبره لا لا ما مې ماما کره بلاړ شو د مامي ته پوس کو بیمار ده اوا او ټیک ده خو کومور ته پتا ولګي نو خیر وو ني خیر دې کنه لالا صحیح ده خو اوس نا وخت دې سار ولر تیر ته اوی لالا بالکل دې صحیح ده جوز اوس کا یالا داسې لالا هر چانه ورکه شکر دی چې د مازور مامي ته پوس ته راغلې ته پوس به مولنه کو مامي تاسو په زموږ مشران دي زموږ ځان دې ګرځي خو په سره مور مې داسې په خوشحال دي دا چې کو زما زور نو استاد مور په کلا په لړ بزم خبره درو مامي خفه کیګه ما چې لالا میرا وستو کنه مور به هم راواله ما افری شاباش ما بچي دې که زما خپل فزدي راځه خو خلا دا دغه څه خبر نه دی خشا و شو چې بس کا ماما جی زستان خپایم زه تا سره خبرې نه کوم بلې بلې بچي بس خپې نی دې باندې بیا کرے دا خوای کر دا والا بچي تاسو واخلې ماما دم بلا کی نظر آتا ہوں کہ معشوم جھوڑ کرے جان دینے جدا کے وہ بچی تجربہ جدائی شاید کالی میں دازوں کو بالغ تیر کری دی اور اس کو بزر پر بچی یو لازی لم نظام میں جدا کو وہ مور جانی دلی ونی نہ زموستا مینا نشی برداشت کی دی بولی چی دلی پر مینا کی کامیر آگی یہ بچی اس کو بزر ما دی سر مینا یو بدوشی زکا چې زب خپل کور ته دا پسره جوړه کې راولم دا غلطی ونه کې چاچی سلما سره دا وعده حق دا زیب او دا برادا هم تغواری نه بچی نه تا خبره مکوا زکا چې سلما دا وڑو پالی نه تا کامران پا نامه دا دا دی رشتی نه وڑو بچی بس موایا خبری بکوم چاچی خپ جار بے ہو تو سلما زما نشوا تو بل بم دان نشی رانا راستا ڈیری بدی ردی برداشت کی تو زما مور سرب پا تمیز خبری کے او اوز بناو کرانا منتا تمیز خی نو مالک زما د هر څه وارث او خبردار بیا دې زما لیدو نه خوروي او خبرې زه راکشا چیرته ورکشم کاکا جی دې کور کې زما می صدا او دا به نه کېږي
میراث سری چې په ما کې نشته تا کې عقل نشته عقل نه تا چرته جنې د کار زما پستر وو مینه لیدلې ده نه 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 هغه جنې زما مینه نه زما ست دی ست خوستا په ذات کې زما بد دی زه په مینه کې شریک نه منم منی که نه منی تا به خامخا منی زه په دې کور کې نوکر د بچي خوشحالي مشم بابا شم خو هغه اوس نوکر نه ستا د تره زوی دی خو دا ټول چال دی ما سره په جایداد کې شریکولو لپاره خو هغه د پلار د بر څه وارث دی عمدکه خو غم دی عمدکه خو غم دی چې یو لاوارث یې زمونږ د هر څه وارث کو رانا ته نن پورې زموږ په خاندان کې چا د ایسی خبره نه ده کړې تا څنګه زما ورور سره د ایسی خبره وکړه ولې به د ایسی خبرې نه کوم خان بابا هغه د یو نوکر نه زوی جوړ او وارث یې ګڼي او زه به د ایسی خبره نه کوم نه بالکل هم نه ولې چې هر څه لا شریک دي زما په نامه دي ستا نه یو هغه پلار دی خان بابا چې پردي زوی ته وارث وایي او یو ته پلار یې چې خپل زوی ته به چې مالک نه یې مالک خو یم هغه که په رضا وي او که په زور عمرانه ته به اوس ما سره زور کې خپل پلار سره زما د حق نه انکار کې زور خو به کوم خان بابا چې وګوره تا دا مسلو دي وګوره ها تا
Thank you.
شيري ودي كتو ده سبري نام سنر لي انام ده لخده نام ده آوا كي چلا پاک مالا دي لوي انام راكو سمارك شوي بچي کامرانم را پیدا شو وزما ده بلزري نه احساس ترهن بنا شوي ننچه مده خول بچو وسرا غشتی ده زانا تا مازورم نخکاری شیری ده قدرت پا امتحان که اللہ پاک پاس کن اس پا زمین هر یو قدم ده خوش آلی انشاءاللہ اس پا زخبال مور چرم خبگان ده پرینه ده بیا اللہ شکر ده چی زما رورتم ده خو احساسو شو او ده بدو نمنی شو شکر ده خدایا چی زمون ده کور ده غمون و ریزی لاده او ده خوشحالو باران ده را بندو کو یا اللہ ستا لاک لاک شکر دی ستا لاک لاک شکر صرف خبری بکوی کنه ناویانی بکی نوی ستاڑی شپا ولالا ولالا تا غر کشی پا ناوی توب کم نلیوانیانو خبر کی ایبی داخل از بند نکا چپ کنی خیر دی ترون بی ما صرف اکل ازده کی ولی ستا اکل دکان دیسو